ستړي مشه وخت مو په خیر د لوب خبرونو سره زشه خالد يم. انډر 19 ایشیا کپ کرکټ فائنل د پاکستان او د بھارت ترمنځ امکان. سیمی فائنل د پاکستان با مقابله سریلانکا ترمنځ وي. د بنگلاديش او د بھارت ترمنځ با مقابله وي. دواړه سیمی فائنلز با د جمعرات په ورځ لوبول شي. او د مارادونا فیملی ته یو بل صدمه. د ارجنټاین عالمی مشهور فوټبالر مارادونا رور هیوګو مارادونا د 250 کالو په عمر کې مړ شوی دی. د غیر ملکی خبر رسای ایجنسی ویلی دی د مارادونا د ورکوټی رور او د ارجنټاین پخوانی فوټبالر مرګ په ایټلی کې شوی دی. او د سند سکولونو کرکټ لیگ با په پروري شروع کولای شي. پی سی بی اعلان کړی دی. د پاکستان کرکټ بورډ مطابق لیگ اولنۍ مرحله کې به د صوبې 150 اضلاعو 240 ټیمونه حصه اخلي. 301 کم 40 میچونه به پکې لوبولی شي. د اولنۍ مرحلې په اختتام به د 150 بهترین ټیمونو ترمنځ 40 میچونه لوبولی شي. تاپ شپږ ټیمونه به د سین چمپینشپ کې هم شرکت کوي. په لیگ کې به مجموعی 2.5 کروڑ روپۍ خرچ کولی شي. دغه خرچه به سند حکومت برداشت کوي. او ټیبل ټینس نیشنل چمپین کې نیاز زمان خان د بیرون ملک د ټریننګ خواهش لري. لوبغاړي ویلي چې درې کاله مخکې ماته د یوې میاشتې چین کې د ټریننګ راکولو موقع راکړه شوې وه. زه غواړم چې ماته یو ځل بیا په چین کې د ټریننګ راکولو موقع راکړه شي او په بین الاقوامي سطح د پاکستان لپاره میډلز وګټم. دغه خواهش ظاهر کړی دی.